سلامونه نیک هیلې احترامات. یو وار بیا زه مکاس احمد را سر دی ډاکټر یاسین اقبال یوسف زی صاحب. ډاکټر صاحب نه منن د ریسرچ په باره کې تپوسونه کوو. ډاکټر صاحب کوم چې نوې سټوډنټان دي د تحقیق په میدان کې قدم ږدي نو دوی به د ریسرچ څنګه شروع کوي او د دې طریقې کار وسی؟ د دې باره کې ډېر سټوډنټان ما په دې باندې انګریزی کې سپیچز وو، هغه ما ویډیو فارم کې شامل کړی وو. خو د بعضې خلکو او د بعضې سټوډنټانو دا خواهش وو چې که دا پښتو کې وشي نو مونږ به پرې صحیح پوه شو. تحقیق چې دی نو دا د دغه نه پس شروع کیږي چې کله ته هغه بنیادی وړومبۍ ډیګري واخلې. نو اوس وړومبۍ ډیګري چې ده نو هغه زمونږ په وطن کې بی ایس شوې ده، بی ایس که نه، او د دې نه مخکې چې وه نو ایم اے ایم ایس سی ډیګري وه، نو د هغې نه پس شروع کیږي. په بعضې ادارو کې ډېر د پخوا نه به په فاینل ایئر کې یو پراجیکټ وو. نو دا فاینل ایئر پراجیکټ چې وو د آخري کال چې کومه پراجیکټ به وو، نو هغې کې به ماشومانو ته هغه بنیادی طریقه کار خولی شو چې تحقیق څنګه کیږي. نو هغې کې د تحقیق طریقه کار باندې به بیا یو رپورټ لیکلی شو، او چا به ورته تیسیز وایي، چا به ورته ډیزرټیشن وایي، نو پښتو کې ورته مقاله وایي، تحقیقي مقاله، او اوږده مقاله چې ده نو هغه د تیسیز دپاره استعمالیږي، او لنډه مقاله چې ده نو هغه دي د پیپر چې ورته مونږ وایو، آرټیکل ورته مونږ وایو، ریسرچ آرټیکل، نو دا د هغې په شکل کې دی. کې بنیادی سیز دا دی چې د یو ماشوم دلچسپي کم طرف ته دی، هغه اپټیچیوډي کم طرف ته دی. په اپټیچیوډ باندې اوس مونږه خبره وکړه، دا ډېر امپورټنټ سیز دی چې ستا په ذهن کې د ماشومتوب نه یو ډیټا بیس روان شي، څه خلک ستا خوښي، څه دې نه خوښ، چې هغه ستا خوښ خلک درته کومه خبره کوي نه په تا ښه لګي، هغه ته په خپل ذهن کې محفوظوي ساتي یې، او چې کوم ستا نه خوښ کوم خلک نو هغې کې ښه خبره هم کوي نو ستا نه خوښ، او هغه ته قبلوي نه. په دغه طریقه باندې ستا یو ډیټا بیس په ذهن کې جوړ شي، نو آخر کې چې دی نو چې لوی شي ماشوم، نو څوک نیشنلیسټي، څوک کمیونیسټي، څوک مذهبي سړی چې جوړ شي، نو دا د دغه ټول ډیټا بیس چې هغه د اپټیچیوډ جوړ کړي. نو دغه اپټیچیوډ د ساینس د سټوډنټانو یا د آرټسو د سټوډنټانو هغه هم د یو مضمون باره کې جوړ شي، چېرې زه په دې ایریا کې زما دلچسپي ده، او دا دلچسپي څه کوي چې هغه چا متاثره کړي، یا هغه ته په لایف کې خو استاد ملاو شوي، یا هغه داسې ښه انوایرمنټ کې چې هغه خپل یو مایند جوړ کړي. ډېر خلک تحقیق د دې لپاره کوي چې ما ته په هایر گریډ ملاو شي، ما زما په تنخواه ډېره شي. نو دغه تحقیق چې نو دا د آرټي غوي هغه کار دی، هغه نه محقق دی او نه د هغه تحقیق دومره معیاري دی. دغه تحقیق د ټولو نه قیمتي دی چې د اپټیچیوډ د تحقیق. زه د دې مثال داسې ورکوم چې پنیر کې اوبه روانې دي مخ په قبله ځي، او ته د قبلې نه نرپاته ته روانې، نو ته که ډېر هم تکړه شي نو چې یو میل لړ شي نو ستړی به شي، خو که ته اوبو سره روانې مخ په قبله روانې، نو ته که لس میل هم لړ شي ته نه ستړی کیږي. دا د اپټیچیوډ او نان اپټیچیوډ هغه فرق دی چې ستا اپټیچیوډ د یو سپیسیفک ایریا باره کې د تحقیق کی، نو هغې کې به ته ډېر تکړه یې، ډېر تیزی سره به روانې، او چې کوم اپټیچیوډ دی نه نو هغې کې به ته پراګرس کې خو ډېر سلو وي، او هغه فیلډ به تا تر ډېر وخته پورې خپل نه ښکاري. بهرحال ایټ دا اینډ آف دا ډے ته اولګې یو مضمون خوښ کې، یو ایریا خوښ کې، یو ټاپک خوښ کې، پښتو کې ورته سرلیک وایي چې ته یو سرلیک خوښ کې چې زه به په دې باندې تحقیق کوم. د تحقیق شروع د دې نه کیږي چې اول ته دغه سرلیک وپیژنې، د هغې باره کې ته خپل انفارمیشن را جمع کړي، او هغه وګورې چې دا څه شی دی. د دې لکه د میټیریل په دنیا کې چې مونږ خبره کوو د مادیاتو، نو مونږ یو دغه والو یو میټیریل چې د سوډیم کلورایډ دی. سوډیم کلورایډ د څه نه جوړ دی؟ دې کې د سوډیم ایټمز دي، آئنز دي، او د کلورین آئنز دي، پکې هغه یو بل سره یوځای شوي دي، په کوم بانډ باندې دي یو بل سره یوځای شوي دي، کوئلنٹ بانډ دی، آیانک بانډ دی، کوم قسمه بانډ دی. بیا د دې پراپرٹیز څه دي،
دا اوبو کې هلکیږي کې نه هلکیږي، دا کلکیږي کې نه کلکیږي، دا امارفس فارم کې دی که کرسٹلائن فارم کې دی، کدا کرسٹل فارم کې دی نو کم کم قسمه کرسٹلز دی کې جوړیږي، او د دې د جوړې دوه طریقې سي دي، د استعمال طریقې سي دي، او د ټول نړۍ په خبره پکې د دې اهمیت دی چې دا ولې زه کوم، دا اهم دی، دا خلک استعمالي او د دې د کار ضرورت دی، چې ضرورت یې نشته نو هغه تحقیق مه کوه، هغه فضول دی. د ټول نړۍ خبره دا ده چې ته د هغې اهمیت خلکو ته وښایې. د مثال په توګه اکیډیمیکلی په دې کې کم اهمیت دی، اکیډیمیکلی چې دی دې کې کم داسې ان نون سیزونه دي، کم گیپس دي په پریویس فائنډنگس کې په لٹریچر کې چې هغه ته ایڈریس کول غواړي په خپل ریسرچ کې، او اکانومیکلی آیا که مونږ دا کار وکړو نو دې نه به څومره فائده وشي، د دې مارکیټ څومره دی په دنیا کې، نو دا نه ټول نه همې خبرې. بیا ورپسې ته په دوه څلورو کرښو کې په هغه پیژندلو کې وړومبۍ چپټر چې کوم دی تیسیز وی، نو هغه یو څو کرښو کې ته د پخوانو خلکو چې په دې باندې کم کار کړی دی نو هغه بیان کې خو په دې انداز کې بیان کې چې هغه ته خبرونه چاته نه وایي، هغه ته کریټیکل انالیسز وایي، تجزیه ته وکړي چې پلانی پلانی په دې باندې دا کار کړی دی او هغه پکې دا دا منتی دی، خو پلانې او پلانې وایي چې په دې کې دا دا هم دي، نو د دې مطلب دا دی چې وړومبۍ چې کم کار کړی دی هغه دا دا ټیکنیک یوز کړی دی، نو هغه دا دا سیزونه نشو کتی، د بل چې دی نو د یو ماډرن یو جدید ټیکنیک استعمال کړی دی، نو دا ته دا دا سیزونه پکې ښکاره شو. پلانی پلانی په دې اینګل باندې کار کړی دی، پلانی پلانی په دې باندې کار کړی دی، پلانی چې دی د ماین نه د خان نه مالګ راغستې ده، باغې باندې تحقیق کړی دی، پلانی د سمندر نه راغستې ده، نو هغه مختلف چې کوم بنیادی سامپلې دي نمونې دي هغه غیب ذکر وشي او د ټیکنیکس هم ذکر وشي، خو چې دا ټول کار کم شوی دی نو په هغه کې دلته دلته کمی دی، یا د پلانې وایي چې دا ارتورامبک کرسټل سټرکچر دی او پلانې وایي چې نه وایي دا خو مانوکلینک سټرکچر دی، نو زما کاردار چې دا فیصله وکړو چې دا مانوکلینک دی او ارتورامبک دی، نو دا یو غیب شو. یا اگر چې کوم مالګا د غکړې و نه غو بو کې ډیزول کېدا، ما له یو داسې مالګا په کار کې غو نه ډیزول کېږي، ما هغه مالګا چې و کم کریسټلز هغه کې ریفریکشن د لایټ کېدو وغې نه بدا دا ریز راوته، هم موږ له د دې سټرکچر کې بدلون په کار دی چې دا دا ریز دا ابزارب کوي، نو دا دا ریز دا ابزارب کوي او دا دا ریز دا ترانسمیټ کوي، نو زه ولې سټرکچر بدلول غواړم چې دا داسې نه کوي داسې کوي.